اے مشرا ما بکور کی کله کله بانه وکړم یاله می وی یاله می بانه چې پکونه می دانه دا کونه به ما خودل نه شو مور پلار ته ودی ورې د بانه به مینه جوړی دا ته اوس ما ته چټی چټی بانی راړې او ته ټیک ټاک پرې دا ولې بلانو مراد دغه سپینه ونه راځم څنګه ده ګوره دې ما درې خبرې دي یو دینا بات ما ته وچړلې د دې مطلب دا چې زه چارې لګلایم دا درې خبرې دي ما یو کوم پاشي کوي چې دی کوم دی هغه چې خبرې هغه څه چې بلای کینه راولي یو بشکه دویم اجازهان بن راولي بشکه دریم څنګه دی دا به نه وای چې نه دی زکړي په دې تم پیږي چې وځي کړه په دې زم پیږي کوم څه کړي دا چی شي بیزتی دې ما په لای کې وکړه لا بکنو وړه د نن دا درې شې او بشرا ودرې ګو ما دې بیزتی نه دکړي زما مشروري وسم در نه بخنه غواړم بیم در نه غواړم زه افغانې مو دې ورېدو زه په دې نه شرمېږم چې خپل افغان نه بخنه غواړم ما لاندې لکانو ته ویل مالک انځري او ته ونی لیکي وادي ورېدو وسم درته ویم بیم درته ویم چې زما وروري سیدا او وای چې جنې راشي زه ته په خپل ام لپټه په سر کا دا زین دي ښکاری زکه زما نه ویډیو غانې کیږي سبب او غلبوي چې ولې ولادونه به حیاي سړی دي چې دا څنګه دوی خبرې وي زمن نه بات کړي ما د خونه تاسو څو نه شو زما غیرت دا نه مني زما پښتو دا نه مني چې زه دی ولغړه جنې تکیر مو وادي او زه د خپل غب شپ د پاره وادي دا غي د خپل ایمان او غیرت او پښتو غیر کم اسمو مشره تاسو درته ژوند دی وای بس قربان وروره ګوره د نن نه بات دا کوم شان ته مو ویل او دا یو خبره کلیر دا یو خبره به کلیر شي ورد قربان دا یو خبره به شي کس نو اس راځي نور ته د نن نه بات تاسو ولې دلم تاسو اواز ما ته کلیر راځي یو شی به زه خبره کوم کس نو اس راځي اورګي کرام دا خبره کوي کرام ما اس راځي اوس راځي وو سمه ګوره کچیر دی نن نه بعد دغه دو شیان د کوم ماتې ویلي د دینه بغیر کتا دا کار وکړ کتا ونه کړ کتا زه خپل جکی ولیدلم زه خدای وو ولا سپورت درسم ولا ولدي زه سپورت کوم کچیر دا ما ته غوکه ته درته ژوند دی خبره دا د ختمه اجلاغان غډول دی خبره خبره اخلاص سلوالک ولی ولاد ما خبره ته وخت بس خبره صدا یو اخلاص سلزه زه درنه زما زه صرف دومره وایم کنه دلته څو کسان ناز دي پنځل زره کسان ناز دي د دغه پښتون الګ په لایف کې مې کار گفټر گیر او گفټ کړي وو بیا به ګیله دې مان نه کوي پنځل زره کسان ناز دي په دې صدا لایف کې ما په سي کنزا کړي وي او هغه ویډیو ما ولي ولا کړي بلی ولا خبره ده تکو ټول یې خپل خلاص ملک جان ملک جان دلته بس بلا بابا خلاص غوغو ما ویډیو هر سړی مې گیر بیا به ګیله نه کوي ما نه کلاس داسم خلاص تا په دې 2000 لندګر په دې ټیک ټاک کې ملک جان ملنګ جان یو دغه خور دې ملنګ جان یو دغه ملنګ جان ملنګ جان بلاتنه مې خوشی ته کرام ملنګ جان یو دغه ملنګ جان ملنګ جان ملنګ جان ملنګ جان